بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره زیاته مننه د مابڼ پښتو ادبي جرګې د ملګرو او په خصوصي توګه د حضرت علی ګران صاحب چې ډېر ښکلی پروګرام یې را جوړ کړو. بیا ستاسو ډېره مننه چې تر دې دمه ناست یې او مونږ اورئ. خبرې ډېرې نه کومه، بس شعرونه به درته ووایم صدر صاحب په اجازت باندې چې د محبت علمبردار خلک د ګوتو په شمار، د محبت علمبردار خلک د ګوتو په شمار، دلته کې دي د غدکار خلک د ګوتو په شمار. د محبت علمبردار خلک د ګوتو په شمار، دلته کې دي د غدکار خلک د ګوتو په شمار. د نفرتونو پیروکار خلک اری خریدي، د نفرتونو پیروکار خلک اری خریدي. په زمانه کې وفادار خلک د ګوتو په شمار. دلته د ژوند نه د انکار خلک قدم په قدم، دلته د ژوند نه د انکار خلک قدم په قدم. دلته د مینې د اظهار خلک د ګوتو په شمار. جی او جناب له به د خلک په خاخو اوړي، جی او جناب له به د خلک په خاخو اوړي. خو راځي سخته کې پکار خلک د ګوتو په شمار. عبید ملنګ ستړی شوی یم، دنیا مې چاڼ کړه زما د مینې د معیار خلک د ګوتو په شمار. او دا شعرونه یې ټول دا غزلې او هر څه د دې نیازالي صاحب ته ډالۍ وي، نیازالي ارماني صاحب ته. ډېره دبذوقه او حساس سړی دی چې دا چې دوه لوېشتې له ارمانه پاتې شوی یم، زه د مودو نه بې جانانه پاتې شوی یم. دا چې دوه لوېشتې له ارمانه پاتې شوی یم، زه د مودو نه بې جانانه پاتې شوی یم. فکر کوم چې داسې کوم وحشت او کوم دهشت یم چې د دې دور د انسانه پاتې شوی یم. د خوددارۍ حدونو خیر که په فوټپات مې شپه وه چې لا ژوندی یم د بارانه پاتې شوی یم. د خوددارۍ حدونو خیر که په فوټپات مې شپه وه چې لا ژوندی یم د بارانه پاتې شوی یم. تصور صاحب له هر طرفه یې د جنګ په سپو مات کړی یم، اندام اندام له پاکستانه پاتې شوی یم. له هر طرفه یې مننه، له هر طرفه یې د جنګ په سپو مات کړی یم، اندام اندام له پاکستانه پاتې شوی یم. د خپل له تاړ ژوندون په دې ازغنه لاره عبید ملنګ د هر کاروانه پاتې شوی یم. او څه شعرونه نور دي روماني دي چې د زمانې الزام مې وجړوي، د زمانې الزام مې وجړوي. ستا خالي شوی بام مې وجړوي چې د یارانو دورنګي ووینم. بخښنه غواړم چې د یارانو دورنګي ووینم، د خپل خلوص انجام مې وجړوي. د بیروخۍ حد دی کافره یاره، دا ستا نازړه سلام مې وجړوي. قص ما هم ستا د هېرولو کړی، قص ما هم ستا د هېرولو کړی، خو د مودو ناکام مې وجړوي. سوله هنر پوهه اړتیا د وطن، سوله هنر پوهه اړتیا د هنر، دا تقاضې د قام مې وجړوي. ابې د یاد د واده شوي جینۍ، ابې د هر ماښام مې وجړوي. او څه شعرونه نور دي چې مینه چې کله بې باوره شي بدنامه شي، زندگی هم په ارمانونو کې تمامه شي. مختار حیران صاحب، سهیل صاحب صاحب، مینه چې کله بې باوره شي بدنامه شي، زندگی هم په ارمانونو کې تمامه شي. ته وایې چې وینه د اوبو په شان له وبهیږي، زه وایم چې مینه د اوبو په شان له عامه شي. د دې ولس د سباوون فکر اخیستی یم، زما دا پاتې زندگی دی زار له قامه شي. تبلیغ د امن دی د هر منبره داسې وشي لکه ټپه د لیوني چې خاص له بامه شي. تبلیغ د امن دی له هر منبره داسې وشي لکه ټپه د لیوني چې خاص لبامه شي. بغیر د مینې ژوند داسې کیفیت لري چې لکه جومات چې بې اذانه بې امامه شي. ویلې داسې ورکتی نشم شرمېږم، تریاله ورګورم هله ورګورم چې عبید کله بې پامه شي. او بس اخرنۍ تیاره د تیاره باندې مې لیکل کړي دي چې تنهایي مې را سره ده او تیاره ده، تنهایي مې را سره ده او تیاره ده، د هجران توره تیره ده او تیاره ده. بوګنون کی اوازونه تی راخیږي، زړه مې ورانه ادیره ده او تیاره ده. په دې ښار کې د وحشت جاګیرداري ده، په ذهنونو کې تیاره ده او تیاره ده. 3 بجې دي نیمه شپه ده او زه ویښ یم، 3 بجې دي نیمه شپه ده او زه ویښ یم. ستا په یاد کې شوګیره ده او تیاره ده. وحشي ښار دی زه پنکار یم، توره شپه ده زما سر ته خطره ده او تیاره ده. شپه پخه شوه اوښکې اوښکې خاموشي مې، شپه پخه شوه اوښکې اوښکې خاموشي مې، په رګونو کې خوره ده او تیاره ده. عبید جانه زه ارام په بیه اخلم، د ګولو خوب مې اسره ده
او تیاره ده او بس دغه څو شعرونه نور چې هغه د مینې نه منکر دې راشي مطلب مې دا دی چې دلبر دې راشي سا مې وځي چې په ارامه وځي د کبرجن لالي خبر دې راشي زه د ژوندون د چارو وتی یمه ما لکه مرګ راځي نو زر دې راشي ګل ګل ځواني مې انتظار وخوړه زما ورک شوی مسافر دې راشي ژوندی عبید به مړ وي ستا له غمه باور مې نشي که باور دې راشي او څه شعرونه نور چې تر دې دمه چې اوښکې په باڼه باندې ساتم تر دې دمه یادونه دې په زړه باندې ساتم چې دومره څوکیدارو کې جومات ته ممړی کېږي نو بیا خو مې قاتل په خپل کاله باندې ساتم سپا خبره دا ده چې غلام ابن غلام یم ګلاب ګلاب وطن چې په کارغه باندې ساتم تر اوسه لیونی یم چې ستا لارو ته ګورم تر اوسه مې نظر په دیواله باندې ساتم او د ډېرو مظلومانو راته سترګې دي عبیده برغولی به تر څو پورې په خوله باندې ساتم بس په دغه څو شعرونو باندې دا خبره راغونډومه چې دوی به کله ډډه وکړي د پردو له جنګه چې اخر کومه ګټه راوړه پښتنو له جنګه زه د قسمت سره له جنګه ستړی شوی سړی له هره جنګه مې توبه بې د بڼو له جنګه خلک لګیا دي په مریخ کې ماڼۍ جوړې کړې د اوزګار نه شوي د چرګانو او د سپو له جنګه بعضې خبرو کې مننه خلک لګیا دي په مریخ کې ماڼۍ جوړې کړې ته اوزګار نه شوې د چرګانو او د سپو له جنګه بعضې خبرو کې غیرت کول د مرګ سبب شي لاس مو راغونډ کړئ د بریدونو د لانجو له جنګه او که د وخت لاس به یې ګریوان ته رسېده ښه بیا هم عبید ملنګ و چې په شا باندې بدلو له جنګه او بس دا چې په هنر او په سچل یې راله وران که د جنت غوندې کابل یې راله وران که ګلدرې مې د وطن مقتل شوي په هنر او په سچل یې راله وران که د جنت غوندې کابل یې راله وران که ګلدرې مې د وطن مقتل شوي د میړانې هر مورچل یې راله وران که عجب خانه پیرنګې او مغول یو شو ته راپاسه تور اوربل یې راله وران که او شعر د غمه خالي نه شو عبید جانه والله خوند د هر غزل یې راله وران که ډېره مننه